بسم الله الرحمن الرحیم. درس شروع کوو. په تیر درس کې موږ عمومي تشریحات د جاوا په اړه ورکړل چې جاوا سره کوم یو ژبه ده او د څه لپاره استفاده کیږي او کوم رقم سافټویرونه په دې باندې موږ جوړولی شو. اوس به راشو ادامه به ورکړو. کله چې دلته راشئ مخکې له دې نه چې ته یوه ژبه زده کړې د هغې ژبې د کمپایلیشن پروسیجر په نامه یو عنوان دی، دا زده کړه. څه شی؟ کمپایلیشن پروسیجر طرز العمل ته وایي. پوه شولې؟ کمپایلیشن پروسیجر دا مطلب ګوره مونږ دغه کوډ چې ولیکه، مثلا مونږ دلته لیکو چې انټیجر ایکس مساوي دی له سلو سره، دا چې ده دا بیا وروسته ته زده کوې انشاءالله. صحیح ده؟ تر داسې شي سره خو بلد نه یې که نه؟ نه بیخي. کمپایلیشن پروسیجر دی ته وایي چې ته دغسې کوډونه ته ولیکې. صحیح شو؟ یا داسې یو لیکنه وکوي چې د ایکس قیمت ماته ښکاره کړي، یا هم نور همداسې لیکنې وکوي. نو په هرې ژبې کې اوس دا ژبه خو چې دا ما درته پرون ویلی چې جاوا چې ده دا په حقیقت کې یو های لیول ژبه ده، های لیول لنګویج ده. ځکه های لیول لنګویج هغه ژبې ته وایو چې هغه د انسان ژبې ته څه شی وي؟ نږدې وي. نو اوس دا خو مونږ پرې پوهېږو چې مثلا دا چې د انټیجر چې وي، سل دلته چې لیکلي دي، ایکس چې ده، په دې خو پوهېږو. صحیح شو؟ نو اوس داسې یو ترجمان ته مونږ اړتیا لرو چې دا ترجمه کړي چاته؟ کمپیوټر ده، د کمپیوټر په ژبه باندې ترجمه کړي. دا چې څنګه ترجمه کېږي دا خبره. نو د دې لپاره موږ په ټولو ژبو کې څه شی لرو؟ دغه دوه شیان حتما لرو. یا به کمپایلر، یا به دا لرو، کېدای شي نوم به دې اورېدلی، یو بل دی انټرپریټر. یو کمپایلر دی او یو هم انټرپریټر دی. بعضې ژبې دي چې تنها او تنها کمپایلر لري. څه شی لري؟ تنها کمپایلر لري، لکه سی پلس پلس، سی، لکه سی شارپ. دا څه شی دی؟ دا تنها کمپایلر لري. کمپایلر او انټرپریټر څه شی فرق یې چې دی زه بیا درته وایم. بعضې داسې ژبې وي چې هغه فقط او فقط شی لري، هغه تنها او تنها انټرپریټر لري. لکه یو له هغو ژبو څخه پی ایچ پي ده، انټرپریټ کوي. پوه شولې؟ خط په خط باندې. بل څه شی دی؟ بل دا د ایچ ټي ایم ایل هم نه دی، ایچ ټي ایم ایل هم انټرپریټ کېږي خط په خط باندې. ایچ ټي ایم ایل څه شی دی؟ هایپر ټیکسټ مارک اپ لنګویج ده، د ویب سایټو د استراکچرونو لپاره جوړېږي، استفاده کېږي. اوس اول به راشو په دې بحث وکړو کمپایلر چې ده، بیا انټرپریټر چې ده، او وروسته له هغه نه به دلته ګوره بعضې داسې ژبې دي چې په هغې کې هم کمپایلر شته، هم کمپایلر ته اړتیا لري ښه، او هم څه شته؟ انټرپریټر دی لري. دواړه باید وي، هم کمپایلر ولري او هم انټرپریټ. یعنې اول باید دا لیکنه، دا کوډ، دا پروګرام کمپایل شي، وروسته له هغه نه څه شی شي؟ انټرپریټ شي. ګوره کمپایلر څه شی دی؟ کمپایلر لکه داسې دی چې ته په ورډ کې یوه لیکنه وکوې، دا یې لیکنه، دلته ګوره دا یې لیکنه. کمپایلر داسې یو ترجمان دی چې هغه دغه ټوله لیکنه یو وار درته ترجمه کوي، نسخه یې درکوي چې واخله دا تیل وله په پښتو کې درته. صحیح شو؟ مکمل درته ترجمه کوي، مکمل درته ترجمه کوي، وروسته له هغه نه نتیجه درته ښکاره کوي. که چېرې دغه ځای کې غلطي راغلله دا ټوله ترجمه پرېږدي. پوه شوې؟ که چېرې دلته غلطي راغله دا هېڅ ځای درته نه ترجمه کوي. اما انټرپریټر څه شی دی؟ انټرپریټر خط په خط درته ترجمه کوي. دا یو وار ترجمه کوي، نتیجه یې درته ښکاره کوي، دا ترجمه کوي، نتیجه ښکاره کوي، دا ترجمه کوي، نتیجه ښکاره کوي. خط په خط. انټرپریټر یعنی مفسر، تفسیر کوونکی. دې ته څه شی وایي؟ انټرپریټر. بعضې ژبې داسې دي چې هغه هم داسې خط په خط باید ترجمه شي، او بعضې داسې دي آفرین خط په خط ترجمه کوي. صحیح شو؟ دا مثال مې د همدې لپاره درکړ. اوس سی پلس پلس پروګرام چې ده، د سی پلس پلس پروګرام دا داسې مکمل غونډ یا وارې درته کمپایل کېږي، وروسته له هغه مثلا زه دلته ډیو به حتما زه لرم، که نه نه لرم، زه به دلته راشم دا فایل به انسټال کړم. ګوره دلته ښه را به شو مای کمپیوټر ته، سافټویر ته، په سافټویر کې به دا به جوړ کړم یو ځل.
دا انډیف دا سافټویر دی دا څه شي دا زه یو مثال درته کوم دا څه شي د سی پلس پلس دی دا پروګرام د سی پلس پلس دا پروګرام د سی پلس پلس دی دا هم درکمه کېدای شي په درد دی وخوري install دا چې انسټال شي زه به یو وارې درته د دې نتیجه درښکاره کړم چې دا څه شی ده تر هغه وخته پورې به دلته ادامه ورکړو کمپایلر څه شی دی هغه ماشین دی هغه ترجمان دی چې مکمل یو کوډ ترجمه کوي بیا وروسته له هغه نه نتیجه درته ښکاره کوي انټرپریټر داسې دی چې خط په خطه درته ښکاره کوي او د جاوا هر پروګرام چې دی هغه اول کمپایل کېږي اول مکمل ترجمه کېږي وروسته له هغه نه بیا انټرپریټر یې کاروي اوس ګوره دا کمپایل چې دی یا ور چې کمپایل شه کمپایل دا داسې یو فایل ته وړي یو دریم فایل ته وړي چې هغه دغه ایکسټنشن ډاټ کلاس دی کله چې دا فایل څه شی شو کمپایل شه نو داسې مثلا د تا فایل چې دی هغه په نامه د احمد دی ډاټ جاوا صحیح شو دا د جاوا د پروګرامونو ایکسټنشن دی وروسته له هغه نه چې کله دا کمپایل شي کېږي د دې کلاس نوم ته احمد دی نو دلته چې کېږي احمد ډاټ کلاس ورنه جوړېږي دغه کمپایل شوی فایل دی دا کمپایل شوی فایل داسې یو فایل دی چې هغه نه زه لوستلی شم نه یې انسانان لوستلی شي او نه یې هم ماشین لوستلی شي نو اوس کمپایل خو شه جوړ شه له های لیول نه لو لیول ته لاړه اوس دا چې ماشین لیول ته بدلوي نو بیا څه شی کوي انټرپریټ عملیه ورته سره کوي دا چې څنګه کېږي زه به درته ښکاره کړم ښه راشو دلته ګوره یو مثال وګوره یاس به ورته ووایو دا ژبه به انتخاب کوو بلکل یاس پلیز ویټ دا اوکې دا پروګرام خلاص دلته به زه یو نوی پروجیکټ راواخلم د کنسول اپلیکیشن په نامه سیو ته به ورته وایم دلته به یاس ورته وایم او دا هم چې شو ما ته یو داسې محیط جوړ شي زه هلته چی کولی شم هلته د سی پلس پلس کوډ لیکلی شم یوزینګ نیم دا څه شی دی دا بیا انشاءالله یوه ورځ درته حتما تشریح کوم یوزینګ نیم سپیس STD دلته به راشم انټیجر ایکس مساوي دی له سلو سره همدلته هم نتیجه به درته ښکاره کړم سی آوټ the value of x is دې خوا ته به همدا وریبل را ښکاره کوم اوس ما ته وګوره دلته دا اوس ګوره دا چې کله زه کلیک کوم ښه ورته وګوره چې کمپایل شي دی نه چې جوړېږي کمپایل شه ده ښه د دې فایل نوم چې دی د دې فایل نوم دی په نامه د مین CPP چې مین CPP او دلته راشه په مای کمپیوټر کې په ډاکیومنټس کې د مین CPP په نامه یو فایل به دلته جوړي زه به دا ایکسټنشن دلته ښکاره کړم زه غواړم چې تاته یو شی دلته وښیم ښه ویو دا ایکسټنشن چې ښکاره کېږي دلته ښکاره کېږي که نه دا خو به دې زده وي انشاءالله وینډوز ته ویلی دی ګوره دا مین CPP دا پروجیکټ د مونږ په څه نامه پروجیکټ د مونږ د پروجیکټ 1 په نامه ګوره ښه دلته زه بیخي یو نوی جوړ کړم څه شی نوی ښه ورته دقت وکوه دلته ورکړم نوم د څه شي نوم د رڼا صحیح شو د پروجیکټ په څه نامه شو د رڼا په نامه شو زه غواړم چې ورته وایم چې دا کلوز کا نو چینجز ورته وایم دا د رڼا په نامه باندې جوړ شو دا فایل دلته چې راشئ ښه ورته وګوره using name space std دا دې ورکړه را به شو دلته دا به سیف کو په څه نامه په نامه د رڼا
دا چې سیف کې دی فایل کې وګوره دی فایل کې په نامه د رڼا جوړ شوی دی بالکل تر اوسه موږ دا پروګرام نه دی کمپایل کړی ښه کمپایل کړی هم نه دی کمپایل یې سیکو پیږي بیا چې کېږي کمپایل یې سیکو دا یو نوی فایل موږ ته جوړوي دغه هغه فایل دی د سی پلس پلس فایل دی دغه سورس فایل دی سورس فایل څه معنی سورس فایل هغه فایل ته وایي چې په هغه کې دغه کوډ لیکلی وي نه کوډ لیکلی وي سورس منبع صحیح دا کوډ پکې لیکلی وي دا کوډ پکې لیکلی ده صحیح ده دلته ګوره کوډ څومره کوډ لیکلی دلته ګوره دا کوډ کې به زه تغیرات راولم ښه ورته وګوره دلته به ورته ولیکم چې څه شی سی آوټ مستقیم به ولیکم چې this is my first program دا د ما نوی پروګرام ده د دې نتیجه به چې وي دې نتیجه ګوره د دې ټول پروګرام نتیجه فقط دغه یوه نوشته وي this is my first program دا د ما نوی پروګرام دی اولنی پروګرام دی د دې ټول پروګرام د دومره نوشته نتیجه به دا شی وي اوس ګوره ښه زه چې کله دا کمپایل کېږي چې کمپایل لیکه ګوره اوس ورته دا دی کمپایل که چې کمپایل شه هلته وګوره یو نوی فایل جوړ شوی دی که نه دی جوړ شوی دغه لاندې رڼا ډاټ اے ایکس ای یو فایل جوړ شو ګوره د اے ایکس ای فایل په معنا پوهېږي دا د انسټالبل ده انسټالیږي مستقیم همدغه هستي هر چېرته چې ورکړم دا پروګرام سه یو مطلق پروګرام سه یو چا ته یې ورکړې په دې پروګرام کې به چې لیکلی وي فقط یوه نوشته وي هغه به چې نوشته وي هغه به نوشته وي چې رایټ کلک وګوره چې مصروفه شو په دې پروګرام کې به لیکل شي فقط څه شی چې this is my first program this is my first program دا چې دلته ګوره راشو دغه ځای کې دا به زران کوم څه شی وایي this is my first program نو مطلب مې دا ده چې کله دا مونږ کمپایل کړه یو نوی فایل جوړ څه که نه نوی فایل جوړ څه په جاوا کې هم همدا رقم ده کله چې ته جاوا کمپایل کې یو نوی فایل جوړېږي د تا فایل اصلي په څه نامه ده زمونږ اصلي فایل دلته په څه نامه وه دلته اصلي فایل د رڼا سی پی پی په نامه وه که نه رڼا سی پلس پلس کله چې دا کمپایل کې چې ترې جوړ څه رڼا ډاټ اے ایکس ای یو نوی فایل یې موږ ته جوړ کړ په جاوا کې چې کېږي کله چې داسې یو فایل وي دا بیا عملي انشاءالله در ښکاره کوم په راتلونکو درسو کې کله چې دلته تا نوی کلاس جوړ دی تا کار جوړ دی دلته کوډ دی ولیکه سل خطه کوډ دی کله چې ته دا کمپایل کې دا چې شته بیا اوړي دا دغسې یو کلاس دغسې یو فایل ته اوړي چې ایکسټنشن به یې چې وي کلاس به وي اما په هغه کې کمپایل شوی فایل په څه نامه وه اے ایکس ای کمپایل شوی فایل د دې ایکس ای دا او د دې څه شی دی دا اوس دا چې دا دې ته لو لیول وایي لو لیول دا مطلب چې هغه قابل د استفادې نه وي نه زه پې پوهېږم نه هم ته پې پوهېږې نه هم ماشین پې پوهېږي نو د همدې لپاره د جاوا ټول فایلونه چې دي هم کمپایل کېږي او هم څه شی کېږي انټرپریټ کېږي کمپایلیشن پروسیجر د جواب باندې پوه شوې سی پلس پلس چې دی فقط کمپایل کېږي استاد په دې صفحه کې موږ چې کوم کود شی لیکو آفرین بیا وروسته هغه کېږي هغسې کله غواړو چې موږ نتیجه ترې واخلو که نه اوس یو کار اوس دغه د دې شاته خو کوډونه لیکل شوي دي شاته که نه نتیجه دا ده چې موږ ته دا شی راښکاره کړي که نه موږ هم چې کله داسې یو پروګرام لیکو کله چې غواړو چې نتیجه ترې واخلو د سی پلس پلس له پروګرام نه فقط کمپایل کېږي او موږ ته نتیجه راکول کېږي د سی کمپایل کېږي نتیجه راکول کېږي سی شارپ کمپایل کېږي نتیجه راکول کېږي پی ایچ پی فقط انټرپریټ کېږي ایچ ټي ایم ایل فقط انټرپریټ کېږي اما جاوا چې ده جاوا چې ده هم اول کمپایل کېږي بیا انټرپریټ کېږي صحیح شو اوس بله خبر دا ده چې جاوا څه وایي جاوا وایي چې رایټ وانس رن انیویر یا وارې ولیکه او په هر ځای کې استفاده کړه هر ځای نه مطلب دا ده چې موږ په وینډوز کې هم د جاوا فایلونه انسټالولی شو کارولی شو په لاینکس کې هم کولی شو په میکنټاش کې هم کولی شو اما د سی پلس پلس داسې نه ده سی پلس پلس کې چې کوم کوډ تا په وینډوز کې لیکلی وي دا پروګرام به فقط په وینډوز کې موږ ته څه شوي د استفادې وړ وي د سی پلس پلس کوډ به په لاینکس کې لیکې هغه په لاینکس کې استفادې وړ وي ځکه د دوی دواړو دغه خواص فرق لري د لاینکس او د څه شي د وینډوز نو اوس ګوره دلته
کله چې دا تا ولوسته سوال دلته دا دی په کمپایلیشن باندې خو پوه شو چې هم کمپایل کېږي او هم انټرپریټ کېږي دا بیا عملي تا ته ښکاره کوم سره هم کېږي. اوس دا کوډ چېرته ولیکو د جاوا کوډ موږ چې کله پروګرام لیکو دا په کوم ځای کې ولیکل شي نو د دې لپاره هر چېرته لیکلی شو حتی په دغه نوټ پاډ ساده نوټ پاډ کې موږ لیکلی شو خو خبر دا ده چې د دې ځای کې موږ نه لیکو څه کوو نه لیکو ولې نه لیکو ځکه چې د دې لپاره چې دې لپاره بیا نور سافټویرونه موږ باید انسټال کړو هغه ته جی وی ایم ورته وایي جی وی ایم څه شی دی جاوا ورچوال مشین دی جاوا ورچوال مشین دا د دې دا باید انسټال کړو وروسته له دې نه بیا باید موږ جی وی جی ډي کې دا باید ولرو جی ډي کې څه شی ده جی ډي کې موږ باید جی ډي کې څه معنا جاوا ډیولپمنټ د جوړولو ډیولپمنټ کیټ په معنا د لوازم دا باید موږ انسټال ولرو خو دې شان ته اړتیا موږ نه لرو موږ خپل یو بل شی لرو په نامه د آی ډي ای دې لپاره چې جاوا ولیکو دې لپاره چې سی پلس پلس ولیکو موږ باید په خپل کمپیوټر کې څه شی ولرو آی ډي ای ولرو آی ډي ای څه معنا آی ډي ای په نامه د په معنا د انټیګریټډ څه شی ډیولپمنټ environment Java integrated development environment دا داسې یو محیط دی چې IDE یا هم integrated development environment په معنا د محیط دا داسې یو محیط دی چې دغه ټول لوازم چې موږ د جاوا د لیکلو لپاره ضرورت لرو هغه د تهیه کړي دي په دې کې شته چې څه شی کوم شیان ته موږ اړتیا لرو ګوره اولنی چې دی موږ ایډیټر ته ایډیټر څه معنا ایډیټر تغییر راوړونکی همدغه د نوټ پاډ خپله یو ایډیټر دی په دې کې لیکل کوو ایډیټر دا مطلب چې پکې لیکل وشي ساده ایډیټر دا اولنی شی دی چې یو آیډي باید ولري بل دویم شی چې لري کمپایلر باید ولري څه شی کمپایلر ولري دریم څه شی باید ولري انټرپریټر باید ولري او څلورم څه شی ولري ډیباګر ایډیټر څه معنا هغه محیط چې په هغې کې مونږ څه شی وکوو to write our programs to write our programs څه شی وکوو مونږ پکې خپل پروګرامونه ولیکو compile to translate څه شی چې ترجمه یې کړي دا هم to translate دی دا هم ترجمه کې د دواړو فرق باندې ته پوه شولې صحیح ده translate او بل څه شی دی ډیبګر شی دی ډیبګر چې یو آی ډي ډیبګر هم لري دا ډېر ښه شی دی error finder څه معنا د غلطیانو پیدا کوونکی ته وایي error finder یعنی دا کودو کې موږ هغه پیدا کوي مثلا ګوره دغه یو آی ډي ده سره کوم آی ډي ده دا د سی پلس پلس آی ډي ده په دې کې موږ څه کار کوو موږ دې کې د سی پلس پلس کوډ لیکو د سی کوډ لیکو دا یو اول خدا را چې موږ څنګه یعنی دا اوس دا خپل کوډ ده لسفر نه غواړم د عملی سره کله شروع کوم فقط دا مخکې نه درته کوم دا کوډ دی ښه دا ټول کوډ دی هر نوښته کې نوښته کې نه شي کوډ صحیح شه اوس ګوره دا مونږ ولیکل د لیکلو ساحه مونږ ته راکړې ده کنه آیا دلته لیکلی شو نه کنه آیا پورټ کې دا شی لیکلی شي نه شي لیکلی ځکه چې هغه بیا نور خبرې لري دا یو کوډ یې پکې ولیکه بل دا یې کمپایل که کنه کمپایلر هم ولره انټرپریټر هغه کومې ژبې چې انټرپریټ ته ضرورت لري هغه انټرپریټر هم لري اوس ګوره مونږ ته یې راښکاره هم کړه که نه اوس که چېرې مونږ په دې کې یوه غلطي ولرو دا یوه غلطي ده ګوره دلته دا غلطي ده ښه او دلته چې مصرفه شو ګوره دا یوه غلطي ده چې مونږ څه شی نه دي ورکړي قوسونه نه دي ورکړي اوس ګوره ډیباګر هم لري دا آی ډي ده که نه وګوره دلته یې ویله چې دلته غلطي لري
تیره کړه. نو ډیبګر یو آی ډي باید چې ولري، یو آی ډي باید ایډیټر ولري، کمپایلر ولري، انټرپریټر ولري او ډیبګر ولري. دې باندې پوه شو؟ ګوره ښه کوډ څه شی دی، له کوم ځای نه شروع کوډ. کوډ په حقیقت کې نور هیڅ شی نه دی، نوشتې دي، رایټینګ دي، انسټرکشنز دي، انسټرکشنز هدایات دي. پروسیسر ته کمپایلر ته پکې لیکل شوي دي چې اول دا وکړه بیا دا وکړه. اول مثلا اول یو نفر ته ووایي چې ته باید څه شی وکوي، فی ورکړې. څه شی؟ فی. دویم یې وروسته له هغه نه بیا رجسټر کې رجسټر یې کې بیا مثلا صنف ورته مشخص کړي، کلاس ورته مشخص کړي، بیا مثلا نور همداسې ټایمونه ورته مشخص کړي. دا کوډ نور هیڅ څه نه ده، فقط هدایات دي. کوډ هدایت ده. دا چې څنګه کوډ لیکل کېږي دا انشاءالله زه درته دغه خپله کوډ دی، دا یو مثال د کوډ دا دی چې مونږ ته څه کار کوي، مونږ ته په حقیقت کې یو مسیج راښکاره کوي، نور هېڅ شی نه کوي. که چېرې مونږ داسې یو پروګرام یو نفر درته وایي چې داسې یو سافټویر جوړ کړه چې په هغې کې دوه نمبره څه شی شي، دوه نمبره پکې جمع شي، نو آی ایکس وای دا درې وریبلونه دي. آی مساوي ده له 100 سره، ایکس مساوي ده له 100 سره، په وای کې د دې مجموعه جمع کومه آی جمع ایکس دا به ښکاره کومه. داسې یو سافټویر ما جوړ کړه چې په هغې کې دوه عدده څه شی شوي دي، جمع شوي دي، بل نه چارج باندې. دلته ګوره 200 ورته ښکاره شو، همدا کوډ ده، دا کوډ ده. د دې کوډ نتیجه ګوره، دا دومره ډېر کوډ مونږ وکړو که نه، نتیجه چې ده نتیجه یې فقط 200 ده. ولې 200؟ ځکه چې ما نتیجه یې دلته ښکاره کړې. دا کوډ په جاوا کې هم همدا رقم کېږي. خو اوس دا کوډ څنګه لیکل شوی ده، په کومو شرایطو باندې دا لیکل کېږي، دا انشاءالله د نورو ورځو د عملي ورځې درس دی. سمه ده؟ اوس ګوره د دغه آی ډي ای د جاوا لپاره چې کوم آی ډي مونږ اړتیا لرو هغه ته نیټ بینس وایي. څه شی؟ نیټ بین. نیټ بین سره خوا کې مونږ باید هم جی ډي کې هم انسټال کړو. څه شی؟ جی ډي کې. جی ډي کې څه شی ده؟ جاوا ډیولپمنټ کټ او نیټ بین. دا سافټویر دا باید انسټال کړو. چې انسټال هم کړه وروسته له هغه نه د جاوا ټول ژبه مونږ کولی شو چې ولیکو. دا چې څنګه لیکلی شو له صفر نه دلته ما نوټونه برابر کړي دي، په دې نوټو کې به یې ته ووایي. دا تشریحات دي. دا جاوا کمپایلر څه شی ده، جاوا کمپایلر څنګه کوي، انټرپریټر څنګه کوي، او دا شان اوس نه وایم. فرست جاوا پروګرام له دغه ځای نه شروع کوو چې څنګه دا کار کولی شو او څنګه یو پروګرام لیکلی شو. دا ټول به انشاءالله چې ته زده کړې. که چېرې د نن ورځې د درس په اړه دا دومره تشریحات مې چې دلته درته وکوله چې آی ډي ای څه شی ده، کمپایلر څه شی ده، کمپایلیشن پروسیجر څه شی ده، د دې په اړه انټرپریټر چی دی. دا انشاءالله صدقو کې چې زه د خیر د ویډیو بیرته وګورم، دا چې وګورئ و دا چې وګورئ بیا هغه وخت کې ته سوال کولی شي. او استاد د ما دا چې وایي دغه جاوا کې چې موږ کوم کوډ کوو دا همدغه لکه تا چې ویلې چې ایکس مساوي قیمت 2 نو وایي بیرته نتیجه موږ ته راکوي. ټول نور زه هېڅ کار نه دی، ټول د موږ څه شی ده، یو شی لیکو، یو لیکنه کوو، یو هدایت ورکوو، هلته باید موږ ته نتیجه راکړي. سره جواب بیرته راکړي. بیرته ګوره تنها جواب هم نه دی. پروګرامونه خو موږ مختلف پروګرامونه لیکو. یو پروګرام مثلا درته وایي په جاوا کې ما ته داسې یو سافټویر جوړ کړه، داسې یو سافټویر دا ټول ته زده کوي چې په هغه کې څه وشي. دغه یو استاد راشي په دې کې لاس مضمونه ته مشخص کړي، لاس مضمونه د مکتب په دې کې نمرې ولیکل شي، بیا د شاګردانو نمرې ولیکل شي، کوم شاګرد زیاتې نمرې اخیستلې دي د هغه باید فیصدي ورته معلومه شي، د هغه باید دغه ترتیب ټول شیان جوړ شي. دا کار په هغه کې کېدلی شي. بل داسې کار کېدلی شي چې یو ډیټابیس جوړ شي. څه شی؟ ډیټابیس. د چا لپاره؟ د رڼا اکاډمیک مرکز لپاره، چې دلته هر شاګرد راځي، نوم یې چی دی، د پلار نوم یې چی دی، نمبر یې چی دی، کوم مضمون وایي، فیس یې څومره دی، دغه ټول په همدې ډیټابیس کې څه شي؟ سافټویر جوړ شي. اوس ګوره دا یو سافټویر دی چې موږ او تاسې استفاده کوو. دا ورډ نه دی، د خپله دا ورډ خپله یو سافټویر دی. نو خو دا سافټویر په همدغه ژبو کې لیکل شوی دی. دا چې موږ ته ورډ کې موږ کار کوو. ګوره ورډ مثال درکمه، ورډ زه مثال درکم. دلته چې کله ته یوه لیکنه وکوې، مثلا دا لیکنه چې وکوله، نو اوس دا چې پاکوي
دا خو داسې زه داسې بک سپیس وهم د بک سپیس لاندې کوډ ده کوډ دا کوډ زه وهم هغه پوهېږي زه باید دا څه شی کړم دا پاک کړم دا کارونه ټول ته خپله په جاوا کې کولی شي چې هلته داسې یو ویژول انټرفیس جوړ کړي په آخرو کې بیا انشاءالله ویژول انټرفیس جوړ کړه وروسته له هغه نه بیا هغه ته بټنې ورکړي عین داسې یو شکل ګوره دا د انټرفیس شو عمومي صفحه شوله په انټرفیس کې د وروسته له دې نه بیا یو دغه ځای کې د یو سرچ باکس شو چې ته خلک پکې سرچوي معمولا تا کېدای شي لیدلي په ویب سایټونو کې که دې نه دي لیدلي لیدلې مې لیدل دي که نه صحیح شو ډیټابیس غوندې هو ډیټابیس غوندې داسې یو شی دلته مثلا نیم صحیح شو دلته د فادر نیم دلته یې آی ډي نمبر دلته یې فی او دلته فی ګوره اوس دلته وروسته له دې نه بیا دلته مثلا یو دانه ټکس باکس آوټلاین به دا سایز به ډېر نری کړم دا یې کنټرول ډي دا یو دا یې بل دا یې بل صحیح شو دا یې هم بل دلته بیا بټنې ورته جوړولی شي دا یوه بټنه دا د بله بټنه دا د بله بټنه دغسې ټول کولی شي اوس ګوره دغه بټنې کې تا لیکلي دي څه ډیلیټ کومې بټنې کې دې کې د لیکلي ډیلیټ اوس دغه دا خو سربخوده ډیلیټ نه کوي که نه دې ته خو باید دا کوډ تا لیکلی دا کوډ څنګه لیکل کېږي دا نو د دې بیا د جاوا د طریقې د کوډینګ طریقه ده پروګرام باید ورته ولیکل شي دلته ډیلیټ شي دلته مثلا لیکي چې یو نوی یوزر ته اډ کړي یو بل نفر پکې ثبت نام دلته د لیکنه پکې وکړل دې ته اډ وایي دا چېرته اډ شي کوم ډیټابیس دی څه شته دلته دغه ټول کارونه هستې ته بیا انشاءالله زده کوي صحیح شو دلته مثلا تا لیکلی ایډیټ چی ایډیټ کله چې ایډیټ ته وکوي نو دلته په دې باندې کلیک وکړو نو دلته خو باید چې کوم نوم لیکلی هغه باید تا ته د ایډیټیبل فارمټ کې راشي ته یې وکولی شي دلته ایډیټ پکې راولي احمد و اوس به چې پکې ولیکې علي به پکې ولیکې احمد به یې داسې پاک کړي علي به پکې ولیکې دا ټول کارونه چې دي دا سربخوده نه کړي دا ټول کمانډونه او دا ټول طریقې دي چې ته باید پکې لیکنې وکړې پوه شو نور چې ته څومره پکې وخت تېروي هغومره تا پوهه پکې زیاتېږي پوه شو